الرحمن الرحیم. راځو ګورې نن زموږ ټاپک څه دی کنټرول پینل کې تقریبا دا بعضې اپشنې چې کوم دي دا موږ ویلی دی. راځو مزید چې کومې اپشنې پکې پاتې دي په هغې باندې کار کوو. زما په خیال پروګرامینګ فیچر ساوند وغیره دا هم ویلي ایڈمنسټریټیو ټولز پورې زما په خیال لکه څه دی بیډ لاکر باندې وایو که نه. راځو بیډ لاکر ته. اصل کې بیډ لاکر ویلی څه ته شي که تاسو چېرته په یو ډرایو باندې پاسورډ لګوئ. لکه زه ورته وایم چې دا یو ډرایو دی، په دې ډرایو کې زما ډېره زیاته پرسنل ډیټا پراته ده او زه غواړم چې په دې ډرایو باندې څه وکړم پاسورډ ولګوم چې دا ډیټا څوک ونه ګوري. نو بیا بیډ لاکر ته لاړ شئ. ګورئ دا بیډ لاکر چې کوم دی ونډوز الټیمیټ او ونډوز پروفیشنل کې کار کوي. باقي نورې چې څومره ورژنې دي که هغه هوم دی که هغه نورې دي نو په هغې کې بیا دا بیډ لاکر آپشن چې کوم دی نشته. نو تاسو بیډ لاکر باندې کلیک کوئ او د نه باندې وګورئ تاسو ته ډرایوونه درکوي په کوم ډرایو باندې پاسورډ لګئ اف डी که سی. ورته میرا دا اف به صحیح په دې اف باندې پاسورډ ولګوه. نو ټرن آن بیډ لاکر باندې مې کلیک وکړئ. چې کله زه ټرن آن بیډ لاکر کوم نو ما له دې ځای کې دا درې آپشنې راکړي. په دې کې پهلنی آپشن موږ سره دی یوز ا پاسورډ ټو انلاک دا ډرایو. وایي آیا ته به دا ډرایو پاسورډ سره کولاوې که ته دا ډرایو چېرته پاسورډ سره کولاوې نو دا ولا چې کولی شه پاسورډ ټایپ کړه نو دا ستاسو پاسورډ. ما 1 نه 9 پورې پاسورډ ټایپ کړو. بیا همدا پاسورډ چې کوم پهلني باکس کې تاسو کوم پاسورډ ورکړه دا پاسورډ به دوباره کنفرم کړئ 1 نه 9 پورې. که ته یې چې نه دا ډرایو زه پاسورډ سره نه کولاوم سمارټ کارډ سره کولاوم نو سمارټ کارډ داسې یو ډیوایس وي داسې ډیوایس هغه سره وړوکی کارډ میلاوي. تاسو کارډ په ډیوایس دا سره ډرایو کې په خپله بیا کولاوي. اکثر د انګلیش فلمونو کې مونږ کتلي نو داسې وړوکی کارډ هغه ډور کې داسې یو ډیوایس لګي داسې پرې راډرایو کړي په خپله کولی شو. بعضې کسان اوس دا فنګر فرنټ ورکوي په دې نوي دا چې کوم دا سیټونه نوي نوي راځي نو په دې کې نن سبا ټول د فنګر فرنټ کار دی. بس خپل فنګر چې کوم دی دا ورکړي هغه نه بعد همدلته په خپل دغه باندې انلاک کوي نو دا خپل فنګر سره د دې انلاک کېږي باقي نورو سره نه انلاک کېږي. نو سمارټ کارډ هم داسې یو ډیوایس ته که ته یې د دې په تھرو کولاوې نو کولاولی شي. او که ته چې نه پاسورډ ورکوم نه پې دا سمارټ کارډ را سره شته همداسې یو تعلیم نشان پې راولی چې خلک پې دوکه کېږي چې یاره په دې باندې پاسورډ اپلای دی باقي نور پاسورډ ماسورډ دی ما غواړم زه ورته نه پاسورډ صحیح دی. نو پاسورډ مې سلیکټ کړی نه بعد نیکسټ نه بعد دلته وګورئ اوس مې مالې یو بله ونډو راکړي. اوس په دې ونډو کې ما نه تپوس کوي یاره که سبا تا نه چېرته دا پاسورډ ایر شي نو موږ تاله یو کی درکړو د هغې کی په تھرو باندې دا پاسورډ ختمولی شي. هغه کی تاله کوم ځای کې سیف کړم یو اس بي کې درله سیف کړم که نه سسټم کې سیف کړم که دا کی پرنټ کې زه ورته میره سسټم کې به صحیح سسټم کې سیف ګوره په دې کلیک اوس درله لوکیشن غواړي چې کوم ځای کې دا هغه کی ده. اوس که سبا درنه پاسورډ ایر شو دا کی راواله او دا پاسورډ پې څه وکړه بریک کړه نو زه ورته دا کی چې کوم دی دا سیف کړه په ډاونلوډ فولډر کې. ما ته وګوره دا ډاونلوډ فولډر لږ صحیح ځای نه دی. دله به تاسو داسې ځای ورکوئ ښه چې لږ صحیح ځکه دا ډاونلوډ فولډر پر سړی کولاولی شي. په دې کې دا کی کېدای شي یو کس درنه په غلطۍ کې ډیلیټ کړي نو زه ورته پروا نه کوي بس دا سیسټم زما نه بغیر بل څوک نه کولاوي ما یس نه بعد مې نیکسټ نه بعد دا سیټنګ سټارټ کوم زه ورته بلکل سټارټ کړم نو په دې کې لکه ګورئ چې کله دا مکمل شي نه بعد به تاسو خپل سیسټم چې کوم دی ریسټارټ کړئ. ریسټارټ نه بعد به که تاسو دلته راشئ نو په دې باندې به پاسورډ اپلای دلته که تاسو چېرته راشئ دا تاله پې لګېدې ده که نه اوس خو دا کولاو دی که ته په دې کلي کې کولاوېږي خو که زه چېرته دا سیسټم ریسټارټ کړم بیا به دا تاسو نه خامخا پاسورډ غواړي. او که دا پاسورډ ته ختمې نو کنټرول پینل ته به ځې بیډ لاکر او دې ځنې واپس ختمولی شي. ګوره آن و مخکې اوس آف شي. او که ته یې چې نه ما نه خو پاسورډ ایر دی نو بیا منیج بیډ لاکر باندې کلیک کړه ریموو پاسورډ فرام دس ډرایو کړه او د هغه نه بعد ګوره اوکې کړه دا ده که نه ګوره دا هغه کی ده نو په دې کلیک کړئ او دې ځای کې ګورئ سیف د ریکوري کی نو په دې به کلیک کړئ هغه کی دې دا ده او هغه نه بعد یې سیف کړه یس کړه یس نه بعد یې اوکې کړه. یو منټ دا څه وایي چې دا سیسټم دې ریسټارټ کړه نو زه به دا